السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، بتفصیل بدی مبارک دور کی منگا سورۃ البقرہ کے لیے یو او سورۃ البقرہ کے منگا یوسل دعاتیا نمبر ایت رسیدلی پدی آخرنی ایتنو کی مسئلہ دا وصیت و چکلو انسان مڑکی نو پکار دے چاہ وصیت ہو کی وصیت با دمور پلار پا بارے کی کئی دخپل و خپلوانو پا بارے کی با کئی اول تا منگ تفصیل دے خبری بیان کرو بلدہ چی دی تفصیل کی عفوان پا دی وصیت کی رد و بدل دا ہم ناروا دے الا دا چی کل آغی کی مصلحت او مصلحت دیتا ہوئی چی دا شریعت خلافی نو برابری کی شریعت تا دیسی ٹیم کی پا وصیت کی تبدیلی را وستا دا جائز دی دی روان ایتونو کی با دا روجی باس کی پا دیس را اجتماعی اصلاح رازی، شخصی اصلاح پکی رازی او معاشرہ سر برابری ہے زکر چی در روجی پہ انسان کی تقوی پہ او چکل انسان کی تقوی پیدا شی نو دے پہ خپلم برابر شی کورنیم برابر شی او معاشرم برابر شی مزکر بدلتے در روجی مسائل بیانی او ہم انشاءاللہ کوشش کرو چی در روجی مسائل پا تفصیل سر بیان کو۔ اللہ سبحانہ وتعالی وی یوسل دریت یا نمبر آیت کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہا الذین آمنوا ایمان والو کتب علیکم الصیام فرض کلے شوی دے پتا سبان دے فرض کلے شوی دے پتا سبان دے رو جنیو کما کتب علی الذین من قبلکم لکا سنگ چی فرض کلے شوی و پاکسانو چستا سن مخیو لعلکم تتقون ندید پار چتا سو تقوی دار شئی ایاما معدودات یو سور زیش مارکڑے شوی دی دیزی کی در اوجی در فضائل و در مسائل و نمخ کی اللہ سبحانہ وتعالی پر دی آیت کی ناشنا ترغیب ورکڑے چکل سڑے پر دی آیت کی سوچی کی دی یو آیتنا یا دی آیتنا کم جمع ترجمو کرا دی نیو سو فائدی وغد دلیل پا دی بانی چی اللہ سبحانہ وتعالی دی عبادت سر دی رمینا کئی او زمان دا پارے خوخت دا عبادت شلوی چی سنگا مگور دی که سوچ کوا یا ایوہا الذین آمنو نو آوازی چی کم تا تاوکو نو آغا پا آغا آواز سرے تراو بللی چی آغا ستام خوختی دا اللہ مخوختی یا یولدین آمنو اے ایمان والو چی کل دو علیشی نستاز لے آغا دیر روانی خبری تا او ریدو تا او پا غیبان عمل کولو تا پا غیبان پویدو تا تیار شو کتیب علیکم الصیام فرض کلیشیوی دا پتاسو باندی روجا
کتبا فرض کړی شوی ده د دویم تاکید شو نو ای ایمان والو فرض کړی شوی ده اخوا دیخوا پکې نه کیږي کما کتب علی الذین من قبلکم نو بیر ته دام وي وی دا روجه ګورې مخکینو خلکو باندې هم وایي یوازې په تاسو باندې نه نو خبره ښه مضبوطه شو بل تا ته دام وي چې د دې عبادت نه تنګیږم مخکې خلکو هم دا کړی نو په تا باندې هغه عبادت اسان شو لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو کې تقوا پیدا شي ستا جوش او جذبه ښه ډېره شو یو خو دې ته ووي ای ایمان والا خبرې دې ته تیارې فرض کړی شوي د روژه په تا باندې خبره کې خو دې خو نه کی دا خو یره ګران عبادت نه مخکې هم خلکو باندې وه او د دې نه دا واضحه شو چې الله سبحانه وتعالی دې عبادت سره دومره محبت لري چې په هر شریعت والا باندې لازم کړی ده په هر دین والا باندې دا روژه لازم کړی پخانی چې څومره دینونه دي آسماني په هغه ټولو کې روژه نیوه لازم وو لعلکم تتقون و تقوا به د پکې راشي ستا جذبه ښه راډې راشو نو بیره ته ووي ایام معدودات دغه سورج له شمار دي ښه د هغه عبادت اسان شو او پوه شوي چې بیا لازم دی دا په دې وایت کې دنه دومره فایدې دي کله پکې سړی سوچ وکړي ته دې سړی وي چې راشه بیان وکړه د روژې فضایل بیان کړه تته یاد نه دی حدیثونه ته رجوع کوله او قران کې ایتونه کته دقه یو ایت یاد ساته وګوره الله وی چې ایمان والو به وی لازم شوی د بوتا سروجا یوازې بوتا سونه د مخ کې خلکو باندې مو تقوا به د وکړش تنګیږي ته مده خو سورې د شمار دي بل دې چې دې فائدې ته وګوره یا ایو الذین آمنوا کتب علیکم الله وی فرض کړی شوی د روجه بوتا سو باندې فرض کړی شوی دا حدیث نه دی ویلی چې ما فرض کړی دا کتبه مجهول مبنی للمجهول دا مجهول صیغه ده کتبه فرض کړی شوی دا حدیث ویلی نه چې ما فرض کړی دا نو الله سبحانه وتعالى دومره لطیف او کریم او رحیم بچا دی چې هغه ته پته چې دا روژه نیوه ګران دی نو چې ګران دي بندګانو ته وي په تاسو فرض کړی شوی ده داسې ویني چې ما فرض کړی ده دې کې حکمت دی ده نور الله داسې مې ویلی چې ما فرض کړی نو وي په تاسو فرض کړی شوی ده کار ګران دی لږ نو الله داسې مجهول سیغه کې راوړو ده فرض کړی شوی ده په تاسو باندې د قرآن په هره خبره کې او په هر ټکي کې څه نه څه فایده او حکمت هغه یې چې کله به انسان سوچ وکړي اسې الله نه دي ویلي چې کتب علیکم داسې به یې ویلی ولکه څنګه چې وي کتب علی نفسه الرحمه کتب الله فرض کړی ده او دلته یې وي کتب فرض کړی شوی ده نو دې کې دغه حکمت دی ورسېدی به کې نه به رسېدلی د روژې مسایل او فضایل خو ډېر زیات دي او موږ به ان شاء الله تفصیلا بیانو که په نننی درس کې پوره نشو سبا که سبا کې نشو بل سبا او دا زمونږ خوش قسمتی ده چې دا موقع د دې وخت سره برابر شو چې رمضان میاش را روانه د رمضان میاش هغه میلمه هغه قدردان میلمه را روان دی یو څو ورځو کې او د انسان خوش قسمتی چې الله سبحانه وتعالى دغه په جون کې روجه راولي ځکه هغه حدیث هغه مونږ بیان کړی دی سو سو پیری چې دوه کسانو دواړو یو ځای ایمان راوړو او هغه یو شهید شو ابل بیا هم جون تیر کو او بخپل مرګ باندې مړ شو نو دا دویم کس چې بخپل مرګ مړل د اجر دا غنه سیوا صحابه کرام یا رسول الله څنګه او شهیدو وې دی بل دمه دمر میشت به کې روجي نه ویني ولي مونږ نه نو کړی
نو دا روجرت لستا پا جون کی دا دا اللہ سبحانه وتعالی غلط نعمت او زمانگا یو ملگره او مشر دی درسونه که بکیناستو تیرشیوی کال پا دیو روز بسر زمیلاو شیم دا پینزیشتم شعبانو او سخبره تری زمان منسکی ویشو او بیاغیو انشاءاللہ سخبره واوی در وجه نمخ که بیو کوده دریس دور روز بکی ما سیده به دو روزی بعد خبر راگه چه اغا مر شو نو در رمضان دو روزی مخ که اغا وفات شو زمان دلتا نیسو پا دی امیدیم ده خونور یقینی خبر خونی شو کوره جی در روان روزی زمان با قسمت کشتی خو امیدو مشتی چی نیجدی وات خو بیم در مرگ جون سپا تلک چی لازمون با نصیب داو که ندا نو دی گران میلمتا مؤمنان دیر پا شوق من انتظار که او دیر دیتا تگی خو آغا مؤمن چی داغی کار دا دین سره یو خو آغای چی آغا دا پیسو دا مزدوری سر نکی دیش دا مزدوری دلاسا دا پیسو دلاسا دا رمضان نخپی چیسی با کشتی بیدی نه خو زد آخل کو خبر کم چی دا غوی تعلق در رب العالمین سر دا اللہ والا خلق نا غوی دی میشتی تا پا انتظاری لگا سنگ چی سلف صالحین دا دین مشرانو شپک میشتی با غوی دعا وقتا چی اللہ رو جمنگ ترا ورسه و منگو تا ورسه شپک میشتی او زد تا سنده تا اس کم پا خپل جواب ورکی پا دی ورزو کی پا دی نیج دی ورزو کی چا دا سوال کرده چی اللہ ما دی رو جی تا ورسه او ما تیرا ورسه او غو شپک میشتی دا دعا گانی با وقتی بیا دا رو جی دا میش و دی پسی پینزه دا شپک میشتی و بیا دا دعا گانی وقتی اللہ قبول اکی سیده پا نصیب و مشوخ و اسی قبول اکی یا اللہ نو کال شپک میشتی و یا اللہ رو جی پا نصیب کی زمانگا و کال شپک میشتی و یا اللہ قبول اکی منگ بسوسو کال رو جی نیولی چابا پینزل اسکال نیولی چابا لسکالا چابا شل چابا سلویخ کال روجی نیولی منگ سلو پدی مجلس کی ناسی تا پوستیو که تا کرلا سوشت کرلی چی اللہ سلویخ کال روجی قبولی که اول اللہ دی نکی و بیادی نکی چی قامت پرستا اللہ تا مخامق شو دا سلویخ تو کاو دا روجی روالی استاد مخل روا چی چی دانی دی قبولی شی دا دا پیغمبر پا طریقه نوی پا دی که اخلاص نو پا دی که دا نقصانو سب تاثر پاتیش او با دویم پر بیارات لیه نشی دنیا تش در وجی بیاوانیسی نو دا خوش قسمتی دا انسان چی روجه تا پا نصیب شی خو بیاد دن خوش قسمت انسان آغا دی چی روجه تی اللہ قبول اکی او دا قبلی یسی پا هوا نه چی بس عبادت تی ویکا و قبول و قبول لی ملوی نه قبلی دو دا پارا با تا اول عقیده ازده که چی دا عمل خالیس ورا چا دا پارا که دا اللہ دا پارا دا غیر با دو بید رسول سم مدرسی تا ورشی اول تا معلوماتو که چی رسول سلم سنگ رو جنی ولی دا پس طریقه نولی دا اغا معلومات بحاصل که دا میاش روانه دا رو جنی پا کار دا هر مسلمان سلیل و مسلمان خزیل چی دا رجوع دا مسلون خوزان خبر کی کن ما پسی دایسی ناشنا تا پوسیون رازی چی زیرت یو ماشوم راولم دا وو اتو کالو او لک دینی ماحول که لوی شوی اغیطم دا غیط جواب معلومی او دی سفنگیری تا نی معلوم او دیو تا دا چی قیسی که یو جرگی که یو دا که یو دغا که دتا دغا مسئلی نی معلومی پا کار دا چی من کینو علماء تا فسألو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون علماء تا پوسو کو چی منگ پوکا در روجی پا مسائلو پا فضائلو در قرآن و حدیث پرناکی چی منگ در روجی دیسی ونیسو چیز منگ یقینی چی منگ روجا در رسول سم پا طریقه ونیو واس پا دعاگانی والو چی یا اللہ تیسکا خبولکا یا اللہ سچی تاویلی استا پیغمبر ویل آغا منگو کل واس یا اللہ تی خبولکا دیکی قبلی دن چا پلاس کی در اللہ پلاس کی خود دعا خوب آل اغوالی چیتا تا پتی چی ما در رسول سم پا طریقه کرده دا غیر پارا با منگا تفصیل بینو در وجود مسائلو در فضائلو
دا کوم میشي را روانه ده د رمضان میا شوي او الله سبحانه وتعالى په قران کې دې نوم ذکر کړی شهر رمضان الذي انزل فيه القران. بس خلق وی چې دا رمضان یوازې نشي ویل دې سره به شهر رمضان لازم وي. دا کمزوري خبره د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې ثابت دي چې هغه صرف رمضان ویلی. د دې مبارکې میاشتې ډېر زیات فضایل دي. زه یو څو ذکر کوم او په تفصیل کې نه ځو. اولنی فضیلت د دې میاشتې هغه دا دی چې دې کې د جنت دروازې کولاویږي. دویم شیطانان پکې تړلی کیږي. دا دوه فضایل دي. دا په یو حدیث کې راغلی. او دریمه ده چې د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي چې اے د خیر اراده لرونکیه رازه او اے د شر اراده لرونکیه نور بسک. د دې میاشتې فضیلت او دلیل به ته بیانومه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. د الله سبحانه وتعالی حکمت ده چې بعض ځایونه د بعضونه غوره کړي دي. بعض زمانې د بعض زمانونه غوره کړي دي. بعض وختونه د بعض وختونو نه غوره کړي. بعض میاشتې د بعضونه غوره کړي. بعض انسانانې د بعضونه غوره کړي. نو په میاشتو کې غوره میاشت هغه کومه یوه ده؟ رمضان ته. دغه درې فضایل د جنت دروازې کولاویږي، د جهنم بندیږي، او دویم شیطانان تړلی کیږي، او دریم د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي. امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی دی د ابو هريره رضی الله عنه. رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا كان اول ليله من شهر رمضان، کله چې اولنۍ شپه یا اولنۍ شپه د رمضان سپومی ولیدی شو اعلان شو چې څه ده؟ روژه ده. اولنۍ شپه ده. صفدت الشیاطین، په دې اولنۍ شپه باندې شیطان وتړلی شي. ومردت الجن، مشران کم سرکشه پیریان چې دي. دې کې سوال په زړه کې درځي چې بیا خو هم دا بعض خلک ګناهونه کوي په روژه کې، نو څنګه شیطان وتړلی شو؟ نو جواب، بعض علماء دا جواب کوي چې شیطانان تړلو مطلب دا دی لکه څنګه چې بعض حدیثونو کې دا راغلي چې هغه شیطانان چې هغه سرکشي او هغه مشران، نو مشران وتړلی شي. دویمه وجه دا ده چې دا خلک ګناهونه کوي، شیطانان خو وتړلی شو، خو دا خلک د ګناهونو سره دومره عادت شوي دي چې بغیر د شیطان نه هم کوي. یو سړی ټول عمر نشې تماشې کوي، نشې تماشې دی، سره عادت شوی ده ته که شیطان وسوسه وامنه چې خو دی دا نشه تماشه کوي، نو ځکه دا خلک لګیا دي. درېیمه خبره، شیطانان وتړلی شو، پیریان شیطانان، انسان شیطانان خو کولاو دي که نه؟ نو انسان شیطانان په انسانانو کې چې کم دي، انسی شیطان هغه کوشش کوي چې تا ګناهونو طرف ته راواړي، نو دا خلک خو پکې آزاد ګرځي نه ګرځي. بیا مخې ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې وغلقت ابواب النار، او د جهنم دروازې بندې شي، وفتحت ابواب الجنه، او د جنت دروازې کولاو شي. اولنۍ شپه داخلېده د رمضان د میاشتې، د جنت دروازې کولاو شو، جهنم هغه بندې شو. دې کولاو دروازو باندې چې څوک ور ننوتو، نو دا ډېر غټ بدقسمته انسان دی. او په دغه بندو دروازو چې څوک ورغی، دا به هم ډېر بدقسمته انسان دی چې جهنم دروازې بندې دي، دی بیا هم د جهنم حقدار شو. د جنت دروازې کولاو دی، ده پکې نصیب نشته. بله، رسول صلی الله علیه وسلم چې وینادا مناد، او هر شپه چې دی نو آواز کوونکی آواز کوي، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر، ای د خیر اراده لرونکی راځه، د میاشت خیر او د برکاتو ده.
رمضان مياش ده ده بركتونو ده رحمتونو ده خيرونو او ده ثوابونو او ده الله ده رزا ده قتلو مياشت نو يرازه اسموقع او داوي چه اي ده شري را ده درون كي نور بس كا ده مياش ده دينه ده چه بدي مياش كيم كي نكلا بتي غلا كي نو بس سمرا شري انسان ده سمر گنانگار انسان دی چلا اللہ طرف نواز کی گی دی بیا ہم دی خیر طرف تا نورزی و دی شر نظر نمنا کی وللہ عتقاء من النار وذالک کل لیلہ دی بل فضیلت شو سلورم فضیلت چلا سبحانه وتعالی اشپا دی جہنم نکسان زادی دی رمضان پا میاشکی روایت کی دیم رزی چکل آخرنی ورزی در رمضان دمیش در آخرنی او نور دوبشی اللہ سبحانه وتعالی ملائکو توی ویل سم رجی تاسو پدی روجی که ازاد کلی دی هر اشپا نو داغی امرنن نور ازاد کئی او چی پدی میش کم تا دور نازاد نشوی نو فلای لومن نیلا نفس خپل زن بیا ملامتک یعنی قیامت پروز با اللہ لتس جواب ہو رہا کہ ما تدوئے ایزا چی تا تدوئے چی در جنت دروازی کولاوئے در جہنم غبندیوئے شیطانان میں تللیو آواز کون کی آواز کون ہر اشپے میں کسان ازادوال بیا بکی مستاق قسمت نو اللہ خو حجت قائم کرے موقیم را کرے اللہ را مسانہ کرے دا کاری را تمسان کرے دا سو فضائل شو سلور بینزم فضیلت در رمضان میاش او دا دی روجا دا دا گناونو کفاره دا او حدیث کی در ازی پسی مسلم کی دے دا بحری رضی اللہ عن رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی الصلوات الخمس والجمعہ الى الجمعہ ورمضان الى رمضان مکفرات ما بینہن اذا اجتنب الكبائر یا اذا اجتنبت الكبائر چی پینز منزنہ او در جمعه نه در جمعه پوری او در رمضان در میاشت در رمضان در میاشت پوری در اعمال گناهون ریجه چی کل در زن در غط گناهون نوسات وعلا گناهون ختمه لگه در رمضان میاش ترشیوی کال تا روجی ونیوی دی کال بیدی روجی ونیوی پا دی منز کی چی در یول اسمیشتی دی در دی در وعلا گناهون تا اللہ دی روجی در حسب در رمضان میاش دا فضیلت شپگم فضیلت او غٹ فضیلت پا دیمیش که قرآن نازل شوی دا فضیلت نبل وقت سرشتی نبل میاش سرشتی آغا میاش چی رنا را غلی دا اسمانون ندی زمکی تا او آغا میاش چی وحی دا رب العالمین را غلی دا زمکی تا آغا پا دیمیش که ذکر اللہ سوئی شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن رمضان مياش الله يبديك نازل شوية القرآن وده يوم فزيلتي كافي ده كنه كافي ده يوم بولي چيز نوري خبري ونكم سير دوه مجي رمضان بمياش كي قرآن نازل شوية بس نديت ولكي شهر القرآن او ده روجه القرآن ده يوم بلسل التلالي شوية فايدة ده ساتي رمضان مع القرآن القرآن مع رمضان رمضان ميش بتيري ده قرآن سرا او قرآن كي بلقياي ده رمضان بميش كي ذكب علماء كرام والدين مشران غرد محدثين غرد علماء اغو بطول درسونا بنكلو بروجيكي سرب بيد قرآن درس يا قرآن تلاوت يا تفسير يا اغي كي بلقياو چاہوی تبوسی کوئلی ویزی کہ جدا شہر القرآن دے دیکھ بس صرف قرآن کی ریگی ہے بس تلاوت کوا ترجمہ ازدہ کوا تفسیر ازدہ کوا یہ خلق تخایا یا دوا خوچی قرآن سر دی رابطی اور اللہ سبحانہ وتعالی شکر ادا کوئی چاہ اللہ سبحانہ وتعالی تا سدا مبارک مجلس پا نصیب کرے دا اللہ نعمت اوستا پا جبک
تا ته قرآن خوی کی در رمضان پمیاش کی تو خوی کی اس مشکل لدن اشتخاب امن و امان او خا راحت او خا نعمت او خا وازی خبری او بدام شکر ادا کوی چه الحمدلله دمو با مجلسونو که سوچه دین بین ولکی قرآن و حدیث نو دست فهم فضیلت شو شپگم وم فضیلت چی دی میشکی اللہ سبحانه وتعالی دعاگانی قبلی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ دا روایت روڑی چی لکل عبد منهم دعوت مستجابة رمضان پا میشکی اللہ خلق دا جہنم نازادی او دا دی دعاگانی قبلی نو دا دعاگانو میشت او رابش انشاءاللہ بودی آیتونو کی چی دو دری آیت بعد اللہ دا دعا خبر کئی چی زمان دعاگانی غواری زی قبلو ما ولی دا دعا مسئلہ دا رمضان سر روڑا اشاره دیتا چی رمضان میاشت دا رسم میاشتا دا دعاگانو وقتو میاشت اتم فضیلت پا دیکی وشپا دا چی اغیط لیلت القدر ویلی کی وغد زر وشپونا غردا دا نیچی زر وشپو پشاند دا زر وشپونا غردا ليلة القدر خير من ألف شهر ودغش بكي ملائك ركوزي بالدنيا سمانت أو فيسليكي إذا تقدير أو تقدير تقسيميكي أو دالل رحمتنا روريكي أو دغيوش بكي چا عبادتك لك سوكا لك عبادتك ها؟ دریاتیا کاله تقریبا دریاتیا کاله عبادتی اوکو نهم فضیلت رمضان بمیش کی سوابونا نیکیانی ریریگی پا دی میش کی جسو عمرو کی لگده چی حجو عبداللہ بن عباس رضی انہوما روایت تی او امام بخاری رحمه اللہ روڑے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زنانت ہوئی الانسارو ما منعکی تسیشی منع کردی ویزا مونگی سر بودی حج کردی ویکن ناغیو تا اخبر عذر بیان کو دا سور لی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فا اذا کان رمضان رمضان دا میش رشی اعتمری فیه نو بایکی عمروکا فا ان عمرتا فیه تعدل حج نو بدغی کی عمر دی سیدہ لکا حج کول او پہ روایت کیس رزی چی حجتن معی لکا ما سرے چی حجو کی حج دیوکو او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرے دیوکو لسن فضیلت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر انسان تخیری کری چی در رمضان میش پی رائشی او تیرشی واللہ ونبخی نو کعب بن عجر رضی اللہ عنہ روایت تے امام حاکم رحم اللہ راولے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی ملگرو توی دا منبر رولو یغوی منبر رولو فلما ارتقى درجة قال آمین فلما ارتقى درجة ثانية قال آمین فلما ارتقى درجة ثالثة قال آمین اولانی پولی بنو خطوی آمین دویو بنی آمین دریو بنی آمین صحابہ کرامو توی رسول اللہ لقد سمعنا منک اليوم شیئا ما کننا نسمعو نن سمگ ناشنا خبرو اور یا مخکو تاجدیسی نیجی کری وی جبریل لاغلو جبریل علیہ السلام را غلو او ما تدوی چی بعود من ادرک رمضان فلم یغفر له دا اللہ در رحمتون ندی لری شیاغ کس چی کم کس رمضان میا شومو میا واللہ بکی ونبخی ویموتی آمین مگور خیری سوکی جبریل علیہ السلام آمین پی سوکوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے مقبلی دو کی وزشہ کی نیشتی بگیشہ ویدی دوی پوڑی دی جو ختم ہوئی چی بعود من ذکرت عندہ فلم یصلی علیک لری دیشی دا اللہ در رحمتونونا آغا سلی جستا تذکیرد آغا پا مخکوش و پتا بانی درود و نوائی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی آمین
دريمتي تيو ختم يويتش بعد من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. أشريد الله رحمتنا لريشي مور بلار دتا بوداوالي كي باتيش دوانا يا يو أو دي بيام جنة تلالنش. يو لسن فزيلت رمضان د میاشتې صدقه د غوره صدقه ده. امام ترمذی دا روایت راوړی، افضل الصدقه صدقه رمضان. دولسم فضیلت چې الله سبحانه وتعالی په دې میاشت کې به مونږ لازم کړی، دا دې میاشتې فضیلت شو. رمضان خو میاشت ده، په دې میاشت کې مونږ څه کوو؟ روجی نیسو. جاء الله قد ديمش كي بمغ لازم كرا ده دليل لي ده ديمش تي بفضيلت بني زي رسول صلى الله عليه وسلم بغيب خاسم من صام رمضان ايمان واتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چاچي روجوني وا رمضان ديمش الله بولا ترشي گناونا طولو بخ ديز كتاب ستو ناشنا فايدة بيانكم ده عرفات دورزي روجني وا ده محرم ديمش تي روجني وا فضیلت داره چې تیرشیوی کال در اتلون کی کال گناه با او بخلش یا با در تیرشیوی کال گناه اونه او بخلش. خودی تو گره چه دمونگی سوچ نده کره چه دیزی که رسول سموی تیرشیوی طول عمر گناه اونه او بخلش. دقیق روجی چشم در پا جذبه کیو خیلی میگه در محرم در میشت در روجی چرایشی و در دقیق در عرفات ولکه ویده د دو کالو گناه بخی و دا دا یو کالو گناه بخی دیزی که دا طول تیرشی عمر گناه اونه تا بخی نا دی فضیلت دا غیر نزیاد خود دیده چه دا مانگ سوچ نده کرده گوره خبر سیده که نه دیده وجه دا مانگ سوچ دیده جور سوچ و دا مانگ نده تره چه دی فضیلت دا نزیاد بلدارو کنده دا اسلام پر کانو که دا رو کنده چه روجه بنیسی دا سو فضایل شو دولس دیار لسم باخره نیزی کرکو دیار لسم فضیلت پا دی میاش که دشپی موز کول لاغی خاص فضیلت. من قام رمضان ایمان و احتسام غفر له ما تقدم من ذنبی چاچی رمضان پا میاش که دشپی موزو کو رمضان میاش یاد کرده اللہ بولا تیرشی گنونو بخ که تراوی ورتوی که قیام اللیل ورتوی که هر سوی اور تراو دا مسئلہ انشاءاللہ نندرش کی گورا کراشی یا سبا بل سبا کی براشی تفصیل میں بیان کو دکھا چی رمضان رنوان دا خلق تیارے کی دا عبارتون دا پارز ان کو ملک دا جاخد چی شل بے کوو کا آتے بے کوو دا قصر آوانا انشاءاللہ دا غیب حل رو بسور دی اختلاف دا قرآن و حدیث پرانا کی اللہ توفیق رائے کی منت دا فضائلو دسا رمضان روجی نه فضائل در رمضان دمیشت وست تا بینون فضائل در روجی روجی زن لعبادت تکن لکتا نن روجی ونیوا رمضان میش خونه ده روجی دی ونیوا وست دی روجی زن لفضائل دی یو روجی ده یو رمضان ده رمضان گوره ده میاشت ده منگ ده میاشت فضائل بین روجی بی زن لعبادت مستقل ده غی بی زن لفضائل یو سورت بیانوما اگر که فضائل دیر زیادی دا اللہ بتوفیق سر چکلا پاکی سوچو کم او کینم و تا دیر وقت پارنو دیر زیاد رای وستیشو خود وقت کمی دل اسمانگا بعضو فضائلو تا اشاره کو. اولنی فضیلت در روجه چی دا عمل اللہ خاص کرده دا خپل زان دا پارا در طول نغت فضیلت. حدیث کی در حدیث کل عمل ابن آدم لہ ہر نیک عمل اور ہر عمل لہ آدم دے بچی دے پا رہے یعنی دا غصر تعلق ساتھ الحسنت بے عشر امثالیہ الہ سبع مئت ضعف یونی کی پلس دا اللہ دیری وہ سو تیم رسل خو اللہ ویچی اللہ السیام سوید رو جینا فإنه لي ذكر علماء وي الصيام سر بين العبد وربه
رمضان عفوا روجا دا یو سر دی انگلیش کې جو دا سیکرټ وای دا یو سر دی د الله او د بنده په منځ کې پټه خبره نو یو سر او راز او پټه خبره هغه څه ده هغه دیسې ته ما سره ملاو شوې ما کله کیسې روجې نیولې او روجې مې نیولې که ته د پټ خوراک کې یا سس کې نو د الله نه لو بل ته پته ولګي نه لګي نو دا ستا او د الله په منځ کې خبره ده سس کلي دي پټ کنه الله اعلم تس خولی لو خونی دی الله اعلم نو زکه د ستا او د الله په منځ کې شو او انا اجزی به او زب اجر ورکوم دی د دویم فضیلت شو چې د روجی اجر نه دی معلوم د روجی اجر نه دی معلوم چې نه دی معلوم یو اجر به کمی اجر معلومی د ډیر دی که الله وایي چې بس ماته پرې دی دا ډیر دی چې الله وایي ماته پرې دی دا ډیر دی سبحان الله چې قیام پورې زموږ الله ته مخامخ شو دی روجو به څومره اجر راکوي پته نشتی ځکه چې کریم باچا چې وی خی نو دومره ډېر ورکوي چې پټې وساتي چې ماته یې پرېږدي نو چې ګوره څومره اجر به ورکوي دی دوم فضیلت شو چې د روجې اجر بې حسابه دی ولې الله وایي چې یترکو شهوته و طعامه من اجلی وی دا گورا شهوت پری خود دے خوراک پری خود دے زمان دے پارے پری خود دے دا سو فضیلتو نشو دعا ہم پا دقا حدیث کی درین فضیلت دا روجتی انسان دے پارے دو خوشحالیانی دی لصائم فرحتان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا روجتی دے پارے سو خوشحالیانی دعا فرحتان عید فطرے روجمتی چکے دے سو خوشحالی چې د روژې نیوه بغیر اوبو نه بغیر خوراک نه نه چې کله روژه ماتي نو بیا خوشحالی یو خوشحالی دا ده وفرحة عند لقاء ربي ویو خوشحالی به د قیامت په ورځ شي چې کله دی هغه بې حسابه اجر ویني چې هغه به ګوری صحیح هغه الله ځان سره ساتلی دا څو فضیلتونه شو درې څلورم فضیلت هم په دې حدیث کې خلوف فم صائم طيب عند الله من رح المسك او روجتی سند خلین چې کم بنزی در الله پنیز د مشکو د عنبر او د دی قیمتي خوشبویان نم مزیدار خوشبو د الله د دومره وخت د بین سلور شو کنه پینزم فضیلت والا روجا دال دے دا لغه شي ته په جنگ کې چې سړی مخامخ ونیسي چې د باندې گزار نه لګي نو دا روجه چې څوک ونیسي د ځان بچ کو د جهنم نه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت رسول صلی الله علیه وسلم الصيام جنه روجه څه ده دا ډال ته به بچ کی د وور نه شپږم فضیلت دروجتی انسان دعا اللہ نرد کی امام احمد امام ترزی و نور امامان دا روایت روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة لا ترد دعوتهم دا دری کسان دعا گانی نرد کی الصائم حین یفطر روجتی چی کل روجہ ماتی ہوتا تنکی دعا گانی غاڑی اللہ دا دعا گانی نو اپس کی والامام العادل او د مسلمانانو بچي او عدل کي الله د دعاګي نه واپس کي ودعوه المظلوم او د مظلوم انسان خيري دعاګي د الله نرد کي يرفعها الله فوق الغمام الله يدري وريز الانبر وخيجه او د اسمانونو دروازي وتكولا وكي سوشو وم فزيلت دا روجه به د قیام پروستا شفاعت کی حدیث کی در عزیز امام احمد امام طبرانی روڑے الصیام والقرآن یشفعان لعبد یوم القیامة روجه و قرآن دا به د قیام پروز در بنده شفاعت کی روجه بسو یا اللہ تو یا اللہ ما فی کوی بخ ولی وی منعته الطعام والشهوة
یالله وی د خوراک څخه نه منع کړه او د شهوت نه منع کړه فشفعنی فی ما شفاعت قبول کړه ولا شفاعت قبول کی اتم فضیلت رجتی انسان در رجی اللہ سالی در مخ در جہنم نلکی حدیث کی در ازی مصام یوما فی سبیل اللہ امام احمد امام بخاری امام مسلم در روایت روڑے من صام یوما فی سبیل اللہ چاچی یورز روجونی ولا اللہ بلارکی باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا الله برد ده مخ دور نه دا ويقلب اندازه کی دا وزلری کی اسی ته سوچ کی یو روجا او یاکل بفاسیرا او اندازه جهنم نه لری کی نو چې دیر شروع جی ونی سي سمر به جهنم نه لری کی نه هم فضیلت دروجو پشان عبادت نشتی ناشنا روایت ابو امام رضی اللہ عنہ وی امام نسائی در روایت روڑے ابو امام رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وی مطی چی رسول اللہ مرنی بی امر ینفعنی اللہ بی یا رسول اللہ وی دیس عمل رتو خیچ اللہ پر لسم فائدرہ کی نفع دنیا و داخرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیک بالصوم روجی ریری نیسا فَإِنَّهُ لَا مِثْلَ لَهُ پہ یہ روایت کرتی فَإِنَّهُ لَا عِدْلَ لَهُ روجی نیسا مزدی بشانی عبادت بل نیشتی دادا رسول صلی اللہ خبر زمانہ لسم فضیلت روجتی انسان دا پارا دا جنت پدر وازو کی خاص دا وازو چاگیت باب الرئیان ولکی حديث سهل بن سعد رضي الله عنه صحيح بخاري صحيح مسلم إن في الجنة بابا يقال له الريان فجنت كي دروازي أغيت الريان ولكي يدخل منه الصائمون يوم القيامة روتيان بسر بدي دروازنا نوسي دروازنا بواز كي أين الصائمون كم جي كي دي دي ورنة جي دروازة وبندش يولا سم فزيلت روجی دلس گناہون ریجی پسی بخاری کی دا روایت فتنة الرجل فی اہلہ و مالہ و جارہ تکفرها الصلاة والصیام والصدقہ منز روجا او صدقہ دا گناہون ریجی دولسن فضیلت او دنشنا فضیلت دی انسان تا بدا چی تگی شوی دی اللہ بولا پا آغا ورز و باور کئی چی خلق بطول تگی شوی اکم ورز دا قیامت ورز امام بزار رحمه اللہ دا روایت راولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ قضا على نفسه ان من اعطش له فی یوم صائف سقاه اللہ یوم العطش اللہ دا خبر بزار لازم کردی چا زماد پا رزان تگی کرو جی ونی وا او گرمی دا او دتا تکلیف تے زبا پا آغا ورز دل او باور کون پا کم ورز چی بخلق تگی کی او ورز با دا تن دی ورزی سو فضائل شو دولس پوری دی که نی دولس دلست دلست کسا جذبر آلے که نا کنی نور بیان کو کنی دا کافی دی پوری دی صدقی و فضیلت چی سرواری حیران شی چی اللہ وی روجا دا ماتا پری دی دی اجر تنخیم دی اجر بزور کو سوال پس لکی دا رازی در روجہ اللہ ولی پا منگ لازم کرے دا منگ ستڑی کئی ایسے منگ وگی کئی منگ تگی کئی نا دا اللہ سبحانہ وتعالی یو مشہور نم دے حکیم الحکیم پا ہر کار کی دا اللہ حکمت تے پا ہر کار کی دا روجے چی پا منگ لازم کرے با دی کم حکمت اگر سا حکمتو نی اگر تا بیانو مو یوسو اولنے حکمت پا روجے کی چی منگی تقوی راش کتب علیکم الصیام کما کتب علی اللذین من قبلکم لعلکم تتقون چی تاسو کی تقوی راش زکا
د رمضان دی میاشت او دی روجو ته دی ته ویل کیږي مدرسۃ التقوا، د تقوا مدرسه. او زه ته یو ناشنا فایده ذکر کوم او د جزم سره وایم، ګمان مې نه چې تاسو کې ډېر کسان د دې نه یې خبر. اولنی آیت په دې ذکر څه دی؟ د روجې مبارکې یو سل درې اتیا نمبر آیت دی، لعلكم تتقون. مسله شروع شو له دې ځینه نو خبر به کې سره له تقوا. او د پاڼه واړوه، دغه پاڼه واړوه او آیت نمبر دی یو سل و اتیا راغی که نه؟ خو دغه اولنی آیت دی په دغه پاڼه کې که نه؟ یو سل و اتیا مسله بیان شو چې روژه به د کم ځینه د کم ځی پورې نیسي، که وختونه بیان شو. زنانه سره کوروالی کم وخت کې کی کم وخت کې نه کی، هغه بیان شو. بیا الله څه وایي؟ ولا تباشرون وانتم عاکفون فی المساجد. مسله د اعتکاف راله، ځکه چې د میاشت په اخره کې اعتکاف کی. تلک حدود الله، د الله پولې دي، دې ته نژدې کیږئ. كذلك يبين الله آياته للناس. اللوي ماذا يتون دغشا وازيهك يلا ولي. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. دي دبار يدوكي تقوى راش، ابتداء بتقوى انتهاء بتقوى، دابا لازم مدرسة التقوى. دا فائدہ مجھے دماغ کیا ہوئی دلیو نوٹے کئی جان سردہ ہمیں فائدہ دا پا قرآن کی در روجو پا بارکی چکم آئیتو نری ابتدائی پا تقوی انتہائی پا تقوی دا اولنی فائدہ اللہ تسز زورت تے چی من وگی کئی اسے اسے دا کہنا نا یا من تگی کئی اللہ تسز فائدہ ملوگی من چی تگی شو یا وگی شو نا سورة الحج کی برایشی اللہ دی حج دی قربانی خبر کئی چی پا حج کی بساروی دیسی یو دیسی بیو دیسی حلال کی و غول ورکی و دل ورکی سوال زلکی رایشی چی دا سر دا دیس سمت لبشو بساروی حلال کی وینا تو یک وخ دا اللہ دا وخ پکار دا دا وینا پکار دا اللہ سوئی نا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. الله تنرس يستاسو دي قربانو نغوخي ونوينا نبيس ولكن يناله التقوى منكم. الله دغ تقوى بكارت بس الله داني بكارت من ويك من تيكه رحيم وكريم باچار خواڑی جب انسانوں کی تقوی راش اور نوری فائدی دی چاہتا بیانو چی دغا منکی راش دویم فائدہ اور دویم حکمت پا شہوت بانی با کانٹرول سنگ کے دا بدل تیز دکے تربیت دے گا شہوت بانی کانٹرول در وجی دل سرازی پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا معروف حدیث تے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوانانو تے یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج. زوانانو تے سوکی سوک وعدہ کولیش وعدہ دیوکی او چی سوکی نیشی کولی فعلیه بالصوم فإنه له وجاء او جیلی نیشی دیدر سو بچ ولی دا روجن دا انسان دا شہوت کمی تے سو خیل کری پا دی روجن کی دا سلی دا غطرب تا سر سوچ نیزی دیسی دا کنی دا زین چی پا دغا حال کم دغا طرف تا سوجی دا بچه تا گناونو سر دی زیادت تا شوئی سر عمر تیر که با گناونو که ناغتا که دیش احساس ونه شی خونور واضح خبر دیسی رستا سوم تجربه لدوان دی چی پا دی روجه سره ونی سی بس لیسی شهوت طرف سوچ نزی شهوت دن نکم زورش زکر چی شهوت زور ورکی گی پا چی سوت ملاوی گی شهوت دیری خود چی سوت نمیلاوی گی نخوراکشتی و نسخاکشتی شهوت سکی گی کمزوری کی دا دوی مفایده دری مفایده دا دی روجی دلا سبت تی ازده کی چی شکر دا اللہ دا نعمتونو بسنگ ادا کی دا بکی حکمت تی سہرنا دا مخام پوری تا سوال خورو موزنوی اللہ اکبر عملی ریکڑا پا کجورا پا بو بانی
شکر ادا کر نعمتونو کدا د باندې همیشه د پاره بن کې نه سبا کې صرف دې ته ویلو سهار نه ماښام پورې بس خو دومره ورته ستا شوق او دغه ټینګ کې سړی سترګې هم نهرې شوي غټ دغه بدلوخی پروت وي په هغې کې به دې ته اوبه وه سیر پراته جوس او دا کم دي او دا دغه دی کور کې د جاخې او د چغې دا خو یوازې وي زمانه کېږي خو چې دې کجورو وخوري او ګیلاس اوبه وڅکي دون وڼۍ بس بیا غر څه پاتې شي نعمت قدر په دغه ټینګ کې سړي ته وشي څو فائدې شوې درې څلورمه فائده روژه کې به دا زده کړي چې ګناهونه به څنګه پرېږدي سحر نه د ماښامه پورې تا خوراک پرېښودی دی حرام دی که حلال دی حلال دی څښاک دې پرېښودی دی حرام دی که حلال دی حلال دی خپلې ښځې ته نږدې نه ورځي دا ښځه حلال ده که حرامه ده حلاله ده نو وایي چې حلالو پرېښودو باندې دې ځان عدت کو نو حرام خو به پرېږدي او پرېږدي پنځمه فائده روجو د لاسه به دا احساس تا ته وشي او په زړه کې به دې شفقت پیدا شي د مسکینانو یتیمانانو کونډو غریبانانو سره تاسو ونه خړو بد حل دی دی زموږ خلک وایي روجې سر ته ختلې ده روجې سر ته نه خیږي خو دی نه دی پوه په روجه باندې چې روجې کې خلک څه کوي نور روجې کله سر ته خیږي خوری ده وخته زمان مشهور اصطلاح روجه سر تو خدا اول وخته خوراک وته ملاو نشو پا دیروز گنتو که یول از گنتو که روجه ستا سر تو خدا بد حل دیر آغست تیره سو چو که داغ غریبانه و بارکی چه پا میاشتو پا ابتو ابتو او تس نمیلاوی رو خوراک داغ کنده و بارکی چه سو که نیشتی چه تپویسیو که داغ یتیم چه پلاری نیشتی دا غریب چې په قرضو کې ډوب دی سو سره نیسي ځان له سره وړي دا احساس په تاته په روژه کې وشي سوی شو شپږمه فایده په روژه کې شیطان کمزوری کول دي شیطان د انسان په کمزوري کې ګرځي رګونو کې کله چې ته څه نه خوري او نه څه څکې نو رګونه څه کېږي تنگیگی نو چی تنگ شنو شیطان دی تنگ کو وما فائده روجی کی بدا تربیت تا تی ملوشی چی دا اللہ قدر و لحاظ با سنگ که سلوی دا سنگ پا دید پو نکر واو را سحر موزن بانگوی تا خوراک بن کو ماخامی بانگوی تا خوراک سٹارٹ کو پا منز که تخب پا کمر که یوازی ناسوی پا خبال کردی که یوازی ناسوی خود و بو گوڑ تیم نرس کره زر که دو چه اللہ را تا گوری تربیتی وشو کنه وز دی روجه نبادم چه سگونا که نو گره سوچ که چه سوک ده تا گوری اللہ را تا گوری نهم فایده اتم فایده چه دنیا او د دنیا د شهوت نه وزن سنگ به رغبت کې هغه چل به ته پروژه کې زده کی سحر نه مخام پورې هر شی اشتی کور کې مخام دکان کې بازار کې لا سور نه وړلې د او چل زده کې چې دنیا نه وزن سنگ به رغبت کې هغه دي سي نه هم فائدہ ډیر عبادتونه به سنگ کې د پروژه کې زده کی پروژه کې خیال کړی کنه دې موږ لږ ټیم راځي د روجي د مسلمانانو ډېرې زیات دي اوله ورځ په دې جومات کې د سره ځینې پر وډونو خلک ولاړ ته به چې دا خلک ګوره کوم ځای کې و ځمکه کې دن نه و کړه اسمان نه راولېدو د روجي مسلمانان دي خو بیا دا مسلمانان د روجي د مسلمانان داسې نه وي چې داسې نران دي چې دا اوله ورځ نه وله اخرنۍ پورې نه نه رمضان اخرنۍ لس ورځې چې راشي چې څومره قیمتي ورځې راشي دوی بیا ورک شي قسمتی نیست ولی زیگه چی دوی اغا عبادت اغا بناواتی و اغا ارزون اللہ محروم کو چی اغا دیر و چتی ارزی دی رمضان پا میشکی غور بید اغا آخرانی دی اغا آخرانون اللہ بیا محروم کو نو گورا منزل برازی در جمعی شربه که اکثر هر مسلمان کوشش که چی در منزل بعد سنسا تلاوتو کم دعاگانی بگی خلق دیر واری
ذکر اسکار پکې ډیر کوي، درسونو کې کینی را کینی، صدقې پکې ډیری ور کوي، د تا رب العالمین د ته چل خي چې عبادتونه به ډیر څنګه کې. لسم فائدہ د باخرنی کم بدنی فواید دی په دې کې، صحت تم فائدہ رسی. تاسو دا پدې شتي چې دی غیر مسلم او دی کفارو کم چې بګ غټ ډاکټر دی، هغه هم دا نصیحت کړی دی خپل خلکو ته چې روزانه یو څو غنټې د میدا خالی ساتي. دی اوس خیر رب العالمین ته مخ کې نه خولې ایسر فائدی دی کچی دا ام یو مشینری دا کنا سار تر پاسی او دا شپی پوری دا کرلا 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 چلی خلا دی نو دری و مشینریم کمزوری شی میده می خانه دا دوڑی بخوری خوری خوری مورشه نه بخوی خلا می استلی شو دا مشینری خپی گی نه او بیا بسی باز که او دا سا اغسطو زیب کم پرینه زی او بیا بسی چه وسکی او به نجدی چې کوم تلای په ځای کې ډډه ولګي پرې وسی مده مشینری دا کمزوری کی روزه نه چې دل دمه ورکه نو دا تازه کی دي چې مګنو ډیر فواید دی بدنی خو په دې به اکتفا وکړو. دا لس حکمتونه یا لس فائدې د روجې د نیو الله سبحانه تعالی دې مول توفیق راکې د روجو د نیو. دا غینه بد بیا یو څو مسلو لرازو دیزی اللہ سبحانه تعالی ہوئی کتیب علیکم الصیام روزه فرض کرده شوی ده پتاسو دینا واضح شوی چی روزه سده فرض ده بلکه ده خود اسلام دریم رو کنده روزه نیوه ده خود اسلام رو کنده رمضان ده میاشتی نبیل ده بدا خبر و کچی ده روجه سنگ واجب شوید با مومنانو او دغی نمخ کی او مسئله در روجه اون بارکی ور کول جایز دی او کنه والله عالم در مخبل زنی با دی خبر از لمو تمین دی چیر دی اون بارکی ور کول جایز دی زکر چی یو خود مبارکی که دا معنی پرتر چی اللہ جبه که برکت واچه دی تو مطول محتاج چیو مبارک شا اصل دا مبارک شاوی پلی کلو که مبارک شا مبارک شا سا مطلب دی برکتی شا. دوی ما حدیثونو که رازی چی رسول سلم با چی کلب دا می اشرال رسول سلم با منبر تو خطو خلکو تا بوی غط می اشرال عظیم می اشرال اگه که ده دیگه که ده خوشحالی با مؤمنانو که بای خوشحالی و پا صحابه کرام و تابعین او طول ده طریقه و خوشحالی ده اوچت نعمت ده کس ده که سوک تحنیه یا مبارکی ورکی نو بده که با سحر جنی و العلم عند الله. خدا روجه چیده نو ده هجرت پا دویم کال لازم شویده ده هجرت پا دویم کال لازم شویده او دا پا در روجه دا فرض که دا در رمضان پا میاش که دا پا دری مراحل بانی تیره شیر باز علمان سلور مراحل ذکر که خو سلور عام روجه بوایو سکر چی پاولا که دا عاشورا دا روجه سوا پرزوا عاشورا کمی روجه تاوی محرم پا میاش که لسم ورز چی دا دا دی دا روجه سوا دا واجب و اندو یا اولنی مرحله شو کل چی در رمضان دمیشتی در روجی اللہ لازم کری آغا آغا وجوب منسوخ شو لازم نده سنت طریقه ده نیوه نویده دویم مرحله شو کم علماء چوی چی دریم ناغوی ده دیزی نشورو که چی ده هجرت پا دویم کال اللہ روجی پرز کری در رمضان دمیشتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو روجی ہونی ہوئی چی دیسی صحابو کو سو میشت روجی ہونی ہوئی صحابو کی سوچ بھی ہو کہ یو بل سر بھی خبر ہم ہو کہ نہ میشت نہ میشتی شوئی کن نہ کالا
هر کال کې یو میاشت نه میاشتې شو، دویم کال کې دا لازم شوي دي شعبان په میاشت کې، نو دغه کال پکې راغی دویم دریم څلورم پنځم شپږم اووم اتم نهم لسم، یو لسم کال په ابتدا کې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی. نو نه کال رسول صلی الله علیه وسلم روجی نیولی، نو اولنی مرحله چې کله د رمضان د میاشتې د روجې لازم شوي نو دا علی التخیر وي، علی التخیر دې چې اختیار و، کنی سویسا کننی سی نو غریب لا یو غریب لروټی ورکا. پاوله کې دا مسله ګورې دي سی وا، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، وكم خلق چې روجنه نیسی دوی دی یو مسكين لسه ورکی خوراک ورکی. نو دا اولنی مرحله شو چې روجی لازم شوي، خو څنګه لازم شوي؟ اختیار دی، کنی سی وی نیسا کنه نیسی نو مطلب دا نه چې روجه ختم شو خبره ختم، نه نیسی بیا غریب له خوراک. دویم مرحله لا بالکل لازم کړي چې نه دا بکې نشته نیسی، نه اچې نه نیسی هغه معذور دی، هغوی خبره تفصیلا را روانه، عذر دی شرعي عذر دی صحیح ده، نور روجه په هر چا لازم شو. دا دویم مرحله ده، خو دې کې خبره دا و په دویم مرحله کې چې روجه نیوو د سحر نه د ماښامه پورې، ماښام چې دې روجه ماتې کړه او بیا اوده شوي چېرته د ماښام نه بعد، نو که اوده شوي نو په تا باندې بیا خوراک او څښاک حرام شو او کوروالی در باندې هم حرام شو د بلې ورځې نور تېرېدو پورې. پرې پوه شوئ که نه؟ یو سړی د ماښام یې روژه ماته کړه، د ده لپاره خوراک څښاک کوروالی سحر د بانګه پورې څه دي؟ جایز دي. نهو بجو کې د ده سترګې ورلې اوده شو و د دې ځای د روژه شتاته شو، سبا نور ډوبې ذکر کې د رضی امام بخاري رحمه الله راوړې د براء بن عازب رضی الله عنه دغه خبره به کړې ده چې صحابه کرامو دا طریقه وه، او نوې مرحله چې کله روجې په ټولو لازم شي نو دا یې طریقه وه. نو بیا یې د یو صحابي کیسه وکړه چې ان قیس بن سرمه الانصاري رضی الله عنه، قیس رضی الله عنه انا صائم روجې نیولې وه، روجه ماته ټیم شو کور ته راغی ستړی ستومانه راغی کارونه یې کړي وو مزدوري کړي وه، فلما حضر الافطار اتى امراته راغی کور ته و ښځې ته وی عندك طعام خوراک زه شي زه زرول وږی شوی یم ستړی شوی یم، هغې ورته وی چې خوراک خو نشتې غربت جوانو د هغوی بیا هم د دې نعمتونو شکر نه ادا کو، دومره ستړی سړی کور ته راشي او څه شتې وی نشو، زمونږ دسترخوانونه ډک پراته دي، الله چې کوم نعمت او د ځمکې په دې مخ څه شی موږ ته پروت یو، بیا موږ وایو غوټې غوټې ژوند دی او سپېره ژوند دی، هغوی چې نه څه خو نشتې خو زه ګورم څه چل کومه. وکان یومه یعمل وکان یومه یعمل، نو ټول ورځ به هغه کار کو په انتظار ناسو، فغلبته عیناه بس خوب یې ضرور شو سترګې ورالې او څه په انتظار ناسو، د خوراک په انتظار ناسو، ښځه پسې راله اواز یې وکړو ویږ د هوده دی افسوس یې پې وکړو او خپه شوه چې دی ستړی راغی او خوراک ته زړه شوی او څه نه و اوده شو دی دی خو اوس سبا پورې دا روژه نیسي، خوب نه راپاڅېد خو څه خو سبا پورې روژه نیو، خو چې سبا کله د ورځ نیمې ته ورځې بې هوشه شو بې هوشه خلک راغلل رسول صلی الله علیه وسلم ته خبره وکړه، یا رسول الله قیس سره دا واقعه راغله اوده شوی و پرون څه نه دي خوړلی، نن بې هوشه شو، الله ایتونه نازل کړو، احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم، دا به راشي انشاءالله ایتونه چې جایز ستاسو لپاره که څوک اوده شو که اوده نه شو، نو دا درېیمه مرحله شو. دا څه یوه مرحله ده؟ درېیمه روجې لازم دي د سحر نه د ماښامه پورې،
ما خام نه د سهار پورې کې ته اوده کېږي او که نه اوده کېږي ستا دپاره خوراک او څښاک او کوروالی دا جایز دی د الله د نعمتونو ته وګوره. که دا اوس هم هغه شان وې چې نه که څوک اوده شو بس خبره لاړه ختمه شو نو څومره به ګرانه وې. د الله شکر دی چې الله سبحانه وتعالی دا نعمتونه موږ له راکړي. نو الله دغه آیتونه بیا نازل کړو چې وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. ده سهر را خطو بورتا سخوراك سخاكم كولي شي او ده خزي سرا كوروالي هم كولي شي. ده وا خبرة چه روجة سنگ لازم شوي ده. يو خبرة باخراني ذكر كو بده بدرس ختم كو. علماوي ده دي روجي مراتب دي. روجة نيوا او خود فرض کېدو مراتب دي. خبره ختمه شو او د الفاظو کې فرق کوي ګوره. د روجې د فرض کېدو مراتب هغې لغه جوده مسله د دې روجې خپل مراتب دي. د ټولو خلکو روجې یو شان نه دي. درې مرتبې دي د روجې. اولنۍ د خولې او د عورت روجه. صرف روجه ده د خولې د عورت مطلب دا دی چې خوراک او څښاک نه کوي د ښځې سره کوروالی نه کوي د ډېر غریب دی. غریب په دې دی چې ځان ستړی کړو روژه یې نیولې ده خو صرف د ده په روژه کې نصیب هغه د لوږې او د تندې دی. نو دا اولنۍ مرتبه شوه او دا ډېر دي چې بس روژه دقې ته وایي سي چل وکړه څه خورس کمه او ښځې ته نږدې کېږم سهار مانځه نه بعد چې اوده شي ماښام مانځه ته بانک ته پنځه منټه پاتې دی را پاسې الله دې قبولې کړي. څه روژه ده څه روژه ده ته کومه روژه الله ته وایې چې قبولی کړه ته کړي څه دي په دې روژه کې چې ته وایې چې یا الله قبولی کړه بیا پکې دغې او پکې ووایې وایي دې کال له روژې وې ګرمۍ کېدي او یا دغه دا چې مانځه ته نږدې را پاسي او دی م ووایي خبرې مبرې راسه ډېرې مه کوئ دغه مه کوئ نسوارو د لاسې روژې سرته ختلې. ما به ورته نورې سختې خبرې کړې روژې وایي اوږده شوه دې کال ورځې اوږدې دي وایي او د خوب یې پکې ډېر وکړو نو اندازه ورته ولګېده چې ورځې اوږدې شوې دي. ته راشه کښېنه په جومات کې راشه منځونو له راشه درسونو له راشه دعاګانو له راشه تلاوتونو له چې دا روژه په تا باندې څومره خوندوره تېرېږي. ښه دې درسونو کې موږ نه شو الله یې دا میاشت راولې او مخکې م دي چې دورې شوې خیال مې ماسپښین منځنه به سړی کښېني څومره اوږده ورځي چې خبرېږي بس ماښام بانک ته نیمه ګنټه پاتې دا څومره ښکلې روژه شوه هغه بل هلته کمبل په نړۍ راړی او بیا به را پاسي وروسته د خان صاحب او بیا به دسترخان په غاړه دعا هم کوي چې الله زموږ د روژې قبول یې کړه. حیا په کار ده د الله نه ته د څه شي د قبلېدو دعا کوي او ستا عمل دا دی. دویمه مرتبه د ښه دی د اول نه روژه د اندامونو بولو صرف دا نه چې خوراک څښاک نه کوي جبه بند کړی د ګناهونو نه د غلطو خبرو نه سترګې مې روژه نیولې ده حرام ته نه ګورې لاسونه مې روژه نیولې خپې مې نیولې ده ښه مسلمان دی ښه مؤمن دی. خو دریم چې کوم دی هغه بیا په دې اوچتو مؤمنانو کې اوچت مؤمن دی دا خبره یې ساتئ. دا اولنۍ د ده خو په نصیب باندې څه دي لوږه تنده ستړیوالی دی بس. دویم صحیح مؤمن دی صحیح روژه نیولې ده دا روژه د الله په کار ده ځکه حدیث کې راځي رسول الله څه وایي وایي چې څوک دروغ پرې نه دي شهوت پرې نه دي غلط کارونه پرې نه دي الله ته هم ضرورت نشته د روژې. دا دویم ښه دی خو په دوی کې بیا ښه دی بل هغه درېمه مرتبه ډېر اوچته ده هلته ډېر لږ خلک رسي او هغه چې ستا زړه روژه ونیسي او د زړه روژه نیوه دې ته وایي چې
دا زب صرف و صرف سوچ کئی دا اللہ پا بارکی تعلق دا دی زلسل چا سر بھئی دا اللہ سر دا دین سر دا آخرت سر دی تا دنیاوی خبرو تیتا نپری دے گروڑ کے دو تیتا نپری دے دا بیڑی روچت مومن دے اغنور اندامونو خوی روجی نیولی نیولی دا خو اہم خبر بدے کسی دا خاص زرم روجی نیولی نو دی زرکی صرف دا اللہ میرے دا نور بگی زین ملاوی اللہ دا دین سر محبت تے پدیز لیکن آخی نڈک تے دے بے اچھے تے مرتبے والا دے اللہ دے ملے توفیق راکی چی دے مرتبے تا ورسو دی سر بدا درسم اختتام تا ورسیدو یو سل او دریتیا نمبر آیت تک یو آیت منگرین ہوئی خدا مسائل پکی دیرو انشاءاللہ سباب دا روجی دا واجب کی دو شروط پچھا بانی روج لازم دا او پچھا ند لازم دا مسئلہ و بینو او روجه پس بندی ما تیگی پس نما تیگی دا مسئله و بینو او بلده چی بیماران بوداگان اوی بسه که دا بسه با مینو او الحمدلله بیام پا دی ایتونو پا آخرینی ایتونو که بیا دا اعتکاف مسئله روانه دا غبم بین کو تفصیلا اللہ سبحانه تعالی مغلی توفیق راکی چی قرآن و حدیث منی پوش او اللہ سبحانه تعالی مغلی توفیق راکی قرآن و حدیث من دا عمل کولو هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.